کې چې دغه تعلق د حکومت سره وي پنځه کنه پنځه زره نه پنځه روپۍ کرپشن کړی زر وخت په اودس کې ګرځم زر وخت مرکه تیار یم پرون نه بله ورځ د وچ اوړو سره د والدې صاحبې سره پېښور ته روان وم څه خبر راغله مامور ته وایم زه په دې وخت په دې ساعت مرکه تیار یم ځکه چې دا کمره امتحان دی او هلته خوشحالي ده دلته غم دی او هلته خوشحالي ده دلته شیطانت استاد شونه دی او هلته الله پاک دی هلته منیکونه دی هلته نه پلار دی هلته صحابه کرام دی مونږ هغې جهان ته په خوشحالۍ یو هغه سړی به د مرګ نه یېرېږي چې چا ناسته خوا یې پاسه ولي چا سره زورم مونږ خو مونږ خو د الله تعالی د دیدار شوق لرو نو که د چا د پنځو روپو کرپشن شکي نو زه به زه ستاسو خوښي وخت به ستاسو د خوښي که اوس وایه که سبا وایه که میاشت پس وایه او که شل کاله پس وایه په قرآن باندې به لاس ږدو تاسو ما له بهامو څخه تراکو تاسو ما د لاسونو پرخول زه خپل ځان دې خاورې ته ولایت خانه دې خاورې ته وقف کړم ما خپل ځان وقف کړی د دې نه زیات عزت زه سوچ هم نشم کولی چې ما له کومې دې خاورې ستاسو د ووټ په طاقت دې پوره پاکستان راکړو که زه تاسو نه لېږلم زه به چا پېژندلم زه که پاس کېږم که پېل کېږم زه د دې خاورې نوکر یم تاسو ته دا وایم زه خپل ځان دې خاورې ته سپارم تاسو ته سپارم او تاسو ته دا خاص کوم د سیاست دپاره نه د دې خپل ناروغان نسل د بچاو دپاره یوه زړه فیصله وکړې د دې دپاره نه چې ملک صاحب زنده آباد یا علی محمد زنده آباد یا عمران خان عمران خان پرېږده ملک پرېږده علی محمد پرېږده دا سوچ وکړه سبا به ته نه د ژوند ټیکه خو هم نه ده کړې سبا بتنه سبا بتنه او ستا بچه با پده کسو که گرزی سبا بتنه او ستا تورسنه با پده پاکستان که گرزی دست نظام مورد شاد پریدا چه ستا ده ده بچه تحفظ کی ستا ده ده تورسنه پا سر لپده کی دی نا چه دست نظام چه ده تورسنه ده سر لپده را کگی او ده بچه ده خلی نا ده خلی نوله را کگی ده ده نظام با پارا کورت تاسو ده زاد او زما د ملګري او زما لیډر عمران دا صحیح ښکاري نو بیا زما سره له کونو روپۍ نشته نه او ده سره شته په حلالو باندې زموږ ژوند تېرېږي بیا به راپاسه وروره زه چا پتول نه غواړم خو زما لیډر عمران خان د زرداري صاحب سره او عمران خان د میاں نواز شریف صاحب سره وتله او چې د کوم لیډر په لاس کې ده د خپلو بچیو د تور سرې ژوند محفوظ ښکاري دا په حق کې فیصله وکړه او را روان وخت انشاءالله په پاکستان کې د عمران خان دی عمران خان چې حکومت ته هم لاړ شي ملک صاحب تا ته هم دا وایم د پلار نه لاریان پیدا یو انشاءالله د پلار نوم ټولو ته معلوم دی په بدن کې حلال دي که حرام نه حرامیان یو نه د حرامیانو مرګلي حکومت چې قائم شي لا اله الا الله محمد رسول الله دا زما او ستا بیا ذمواري ده او زما د دې ملګرو چې د خپلو حکمرانانو تاسو به زموږ اعتصاب کوئ مونږ به د هغې اعتصاب کوو ما ته چې پاتې قایم څه مخالفتونه راځي په خپله پارټۍ کې هم راځي دا په دې وجه راځي چې زه ورته دا وایم چې کومه خبره پار کوي بوتان هم کوي چې کومه خبره بار کې بوتل نه کې دا به کوو که نه انشاءالله العزیز انشاءالله تاسو ته خپل سوچ وکړې د الیکشن اوی اوی او جوی جوی او پلانې خان زنده آباد او پلانې مور پرېږده ده که عمران خان وزیر اعظم جوړېږي الله دې جوړ کړي که دې وطن پکې خیر وي او چې عمران خان وزیر اعظم وي ما ملک صاحب دې له منځه وباسه دا دې له منځه وباسه د دې ځای نه په دې خو تقریبا د پاکستان ټول پوهان خلک دا وایي چې د میاں صاحب دور لاړو زرداری صاحب بیا زر نشي راتلی پیپل پارټي په خاوره کې خښه کړه نو که عمران خان وزیر اعظم جوړېږي نو د دې وطن او د دې علاقې سوکالي به څنګه راځي چې د عمران خان د پارټۍ کس مونږ ورته ولېږو که دا پوزیشن کس ورته ولېږو چې عمران خان وزیر اعظم یو به د چا په خوله کار کوي چې د خپلې پارټۍ کس د دې ځای نه ایم این ای او ایم پی ای او که د مخالفې پارټۍ کس او زه سوال دا کوم
ولنا فن زمان سبان لري په ادب سره کدا ټول پختون خوان دل در کوم دا ټول غشت ته په مرکز کې حکومت نشي جوړول زما په ټول روزګار په کار دی دی وطن کې ګیس په کار دی دی وطن کې بجلی په کار دی هغه د فدرل سره دی او فدرل کې انشاءالله عمران خان روان دی دا کارونه دا ګیسونه دا نوکرۍ ګورې دومره غټه خبره نه وي په دې د نوزم نه وغواړو په سیم ته دومره وایم د نظام او د انصاف په خبرو سره سره دا د جون ضرورتونه دي زما بچي نه روزګار په کار دی روټۍ په کار ده ګیس په کار ده بجلی په کار ده لاره پخه په کار ده د هغې لپاره بیا ماله مضبوط او قوي توانا حکومرت حکومت او د هغه سره ملګري په کار دي زمونږ په دې خبرو باندې دا سیاسي غونډه مه ګڼئ دا زما د دې تحریک د 2018 اولنۍ زما پبلک سپیچ دی زه راووتم تاسو ته مې ځان حاضر کړو که په ما کې چا غلا ولیده که پیر محمد خان اوسیم زما اوچراغ چاته معلوم وه د تېزې نه صرف 15 منټ فاصله کې ده انشاءالله د هرې خبرې ذمهوار یو دا یو سره زمونږ یو وعده ده حکومت چې د هر چا راځي زمونږ راځي د بل چا راځي زو زما ملګري چې جمع دي وو که په پاکستان کې په هر ځای کې یم د اتوار په ورځ به زه چې څنګه 15 کاله ناست وم بیا به هم ناست یم د ظالم ملګرتیا به نه کوم د کمزوري سره به ودرېږو چې د چا څوک نه وي د هغه سره به ودرېږو او چې د کوم ځان ته ډېر شملور وي او ظلم کوي نو انشاءالله هغه ته مخامخ به ودرېږو مهرباني ستاسو شکریا ادا کوم وخت مازدیګر هم دی ستاسو وخت مې مواغس رسو خبرې مې کول وخته دغه وشو ستاسو د توقع دا ده دا مسج ما کولی او د صرف د خپلې محلې او د خپلې کوڅې سوچ مه کوه د ټول پاکستان سوچ کوه چې د پاکستان سوچ کې ما د عمران خان نه تېر ځای کې ښځې درباندې ښکاري ډېره مهرباني زه په ناپې غلۍ نه صبرم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين